Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkelu aleyh. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd, fe'a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ صدق الله العظيم. نما محترم مسلمانان رونو عبادت و عبديت بندگي و دا الله بندگي كول دا د انسان شرف دی، د انسان عزت دی او د انسان کامیابی ده. انسان ته شرافت ملاویږي، د معزز جوړیږي، د مقام جوړیږي، د پاره د کامیابی فیصله کیږي، د هغې د پاره د الله بندگی او عبدیت، د الله عبادت، د الله پاک مخې ته عاجزي، د الله تعالی مخ ته سجده لګول دا یو ښایسته سبب دی، لویه ذریعه ده. مونږ او تاسو د الله تعالی بندگان یو. بنده پښتو کې د بنده ترجمه کیږي غلام. البته غلام کې چې مثلا یو کس دی د یو غلام په بیه واغستو، پخوا زمانه کې به غلامانو په لس زره درهمه په هر څو باندې وینځه به یې واغسته، زنانه به یې واغسته، وینځه به وه، قیدي به وه، به یې غسته، هغه به یې خدمت کاو. نو دا کم زرخرید غلام چې زرخرید په پیسو اغستلی غلام دی، د آقا د خپل سردار په اشاره باندې چلیږي، د خپل آقا حکم د هغې امتثال کوي، هغه پوره کوي. بیا که د ده په خدمت باندې آقا خوشحاله شي، ازادي کی، د ده په خدمت باندې خوشحاله شي، انعام ورله ورکړي. لیکن دلته مسله داسې نه ده چې مونږ صرف غلامان یو. غلام لفظ به مونږ صرف د تفهیم دپاره وکړو. مونږ او تاسې د الله پاک مخلوق یو، الله پیدا کړی یو. سردار چې که نه آقا، هغه خپل غلام پیدا کړی نه وي، مونږ یې پیدا کړی یو، د نشنه یې هس کړی یو، شکل یې راکړی، اډوکي راکړی، روح او جسم یې راکړی. بیا د پیدایش نه بعد زمونږ تربیت کوي، مونږ لا خوراک را کوي، مونږ لا سکاک را کوي، مونږ په دې ځمکه باندې اوسی او د اسمان او د دې فضا دا نعمتونه را باندې کوي. وایي هغه پیدا کوونکی دی، هغه رب دی. او د دې سره سره هغه زمونږ مالک دی، مونږ ټول هغوی طرف ته روان یو. د دې وجې نه عبدیت او عبادت، د الله تعالی بندګي او د الله تعالی عبادت، دا د انسان دپاره د لوی شرف، د لوی کامیابۍ ذریعه ده. ځکه کم کس چې د الله تعالی د عبادت نه سرکشي وکي، مخ واړی، شا کی،
نو دی یوازې دا نه چې دی د الله تعالی نه شکر دی دے بے شک نہ شکر ام دے نہ فرمان ام دے دا اللہ تعالیٰ مجرم ام دے او اللہ تعالیٰ دا دسی مجرمان و نہ فرمان و دا پارا بیا جیل خانہ تیار کلی عرض دا دے روجہ و منز دا بدنی عبادتو ندی منگ باندی اللہ تعالیٰ فرض کری دی فرض کری دی او دا فرضیت دا فرضیت پا منگ بانی دا روجی او دا منز دا دا اللہ پاک احسان دے کہ فرض نوے صرف یو معمولی کار وے صرف سنت وے یا مستحب وے نو بیا بچا کاؤ چا بنکاؤ دے با دا اللہ پاک دا قرب نا محروم کے دو دے وجہ نا چی پینزا وقت منز کئے ٹول گناہونا دے معاف شو او تا دخپ المالک مخی تسر خروش وے او چی پکال کی دی روجہ وساتلا نستا دمر لوی مقام جوڑ شو دی میاش روجو بانی دمر لوی مقام دے جوڑ شو تیستا دا فرشتون ام مقام اوچت شو ٹول گناہونا دے معاف شو ستا پا دعا گانو باندی فرشتی لبیک وی او ستا دا پارا دا اللہ پاک دا طرفنا دا کامیابی اگر سند جاری کی گی دی وجہ نا عبادات چی کی نہیں بخ بخ بل دے عبادات چی کاغ فرض کا مثلا منز دے کاغ روجہ دا کاغ زکات دے سلوی اختم روپے دا اللہ پر نمبانی ورکوال عشر ورکوال نو دا حقیقت کی دا دی فرضیت چی دے دا دا اللہ پاک نعمت تے پا دی بانی خوش حالی دل پکا دی طولو الحمدللہ او چی تم اللہ رئے اتا تا اللہ حکم کو نما کور ترا شاو پتابا نے کور ترا تل ضروری دی گورا جی تاسو ضیافتوں کو کور روٹے مو تیار کھلا بچی لوا دکوئے اس دایو تیوی بی تراشا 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 نو چکم خصوصی خلق بھی اگر خوشحالی گی ما تا دراتلوی زیادت تے بھی دعوت نامہ دا زخو بخام بخازا ما تا دعوت نامہ میں علاو دا دا پلان کی بادشاہ یا دا گورنر کورتا للو ما تا دعوت نامہ میں علاو دا پس ضرور لکی سڑے سون خوشحالی گی اے نما معزز و محترم ارونو کم کسٹم اللہ دے دا اللہ پاک دا طرف نصرف دعوت نامہ ندم علاو دا دعوت نامہ سر دا دی اجابت فرض دے په دې باندې ډېر زیات خوشحالي دل پکار دی په مونږ او تاسو باندې روزه رااله واجب تعالی فرمایل فمن شهد منکم الشهر فليصم څوک چې دې میاشت کې حاضر وي دې بیمار نه دی او دې مسافر نه دی دې دې روزه وساتي په دې باندې ټول الحمدلله دا یو ډېر لوی مقام دی یاد لرې دې خبره باندې ځان پوه کو مقام عبدیت او پی جنو عبدیت ستوی بندگی غلامی ستوی یو واقعا ساسو مخ کدی کدی کر کم یو صاحب غلام آغست پا بایا باندی تب بسی اوکو جنی تب سکار کئی وی جی تاسو را تا سکار خوایا غب کون انچه بی تب سخوری وی جی تاسو را تا سرا کوایا غب خورم ستا نم سره وچی کم نم لالا تک دی اغزم نم دی تشوله جی تا قیام تو عام جی تاسو کو بزرگ وی بجڑا شوی چې تا خو ماته مقام عبدیت خود د بنده هیڅ اختیار نشته د الله پاک مخې ته دې دې لګونی بس دا بعض کسان وی کنه جی چې مونږ په دې نس پویګو ا دې کیسه چلې بزرگ ګړو به خپل مقام او پیجن ته سو کیه د ټولو کائنات خلاصات په ټولو کائنات کې معزز اللہ پاک تا پیدا کرے تا دا اللہ بندے دا اللہ بندے اغلوی اللہ دے چھ دا اغا اسمانون ہم دا اغا پا تسبیح کی لگی دلی دی زمک ہم دا اغا پا تسبیح کی لگی دلی دا فرشتی ہم شپا ورز دا اغی عبادت کی لگی دلی دی او گویا انبیاء اولیاء صلحاء تاک تمون لنرا دے یا روجن ساتھی دا اللہ پا بادشاہ کی سکمے نرا دی کروبیین لگی دلی دی فرشتی لگی دلی لوی نظام دے لیکن زان بخ خراب تو راب کی مقابلہ مکو دا اللہ تبندی او تلین شی فنفذو لا تنفذون الا بسلطان کتا سو کس طاقت زما د دی حدود نہ اللہ تعالی فرمو وزے کنا اسمان و زما کنا دی حدود نہ وزے کس سائنس او ٹیکنالوجی کہ اسمان تم برسے بیام بندے بیام بندے دی خاور ل برازے د دی وجنا دا اخری تعلیم دے اخری
قرآن دا آخری تعلیم دے دا دا اللہ پاک دا کلام دے وحیدہ دا خپل کا پسینہ کے والا دے ورکا پزڑو کے والا دے ورکا پا جسم کے والا دے ورکا چھ کامیاب شی اغد عرب و بدوان چھ داغی بانی حکومت چانک وال چھ کرے قرآن دا سینی سرونی و اغا مقتجا جوڑ شو چت خلق جوڑ شو تا تب ام اللہ پاک اگر چھ تا عجمی تا پاکستانی تا بنیرے خود برلوی مقام در کی لیکن دا مقام دا جوڑے دو ذریعہ دا عبدیت تے بندگی دا مقام عبدیت دا لٹول نوچت مقام دے یا نرے دری مقام دی ستاسو مخ کی دا عرض لرم چونکہ دا اختر روز دا خپل مقصد لر آدم چونکہ دا خبر آلی را اہم دا سورہ دون اللہ پاک توفیق راکو والتا معتکف کی چو سورہ مرمان رات لو آغیت من دا مضمون بیاناو مسبقی مرمانو گانا گونا جوڑی دا علماء بو صلحاء بو طلباء بو ورسو چی رات لو او عجب دای چې کله قران شریف تلاوت خدای د شپې توفیق راکا او ختمونو کې نو ختم کې نو بار بار بدا الله را کلام دا نزول او آیاتونه او دا وکه دا وکه بار بار بدا مضمون مخته کې دا خپل ملګرو سره بدای مذاکره وکو ان شاء الله یان لری رو را بخپل ذکینه بخپل ذکینه یو مقام دعوت ته مقام دعوت چې ده دعوت من خلق الله پاک ترب ترابلل دا مقام دا پیغمبران و مقامی او دا مقام دا رسول علیہ السلام مقام دے بلکہ حقیقت کی داعی اللہ پاک تا رسول علیہ السلام دے نور و پیغمبران تو جسا میلاو شوی دا رسول علیہ السلام پا فیض میلاو شوی دی کہ دی امت علماء صلحاء مبلغین دیندار مسلمانان دعوت خلق مؤذن دعوت چلی علماء دعوت چلی بزرگان دعوت چلی مبلغین دعوت تبلیغ مرگری دعوت چلی ندوی در رسول علیہ السلام پر نیابت کی چلی اصل کی داعی الاللہ سوکتے رسول علیہ السلام در دیرلوی مقامی چی بندہ لکہ سنگ چی امام دا مونگا استاسو پا منز کی دا اللہ پاک و دا مخلوق پا منز کی امام واسطہ ہی نو دو گرنگی داعی دا خلقو دا اللہ پا منز کی واسطہ ہی او خلقو توی رازے پا اللہ مین شے دا اللہ عبادتو کہے دا دیر لوئی مقامی اللہ تعالی دا رسول علیہ السلام دا دعوت مقام ذکر کئی لیکن دا غیر نمخ کی عبدیت ذکر کئی دا نمخ کی وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ دا اللہ بند چکل ادری گی خلق اللہ پاک طرف طرح بلی معلوم دا حضور فرمائی ظلم بید اللہ بند ایما بیا رسول یما تو دان کی دا صفت راولو بعد ملگرو دی ما خراب شی یا غیلگ ونی یا سو ٹوپا وی کلا کلا دا خپل حدود و نوزی فرنون یا صاحب را غلی ہو مدرسی سے مہر رو رہی دی سوکا خپل حدود نموز لگ خپل حدود کے پاتشا دا نظام نزد چلو ما نتا چلے اللہ پاکی چلے دا اللہ نمک کے کہے گا مو لگ میرو بانی وکل لگ ساڑا خورا من دا اللہ بندگانیو او عبدیت و حد درجی تواضع تذلل تا دا اللہ مخت ازان کتکول حضور فرمائی ذلن بید اللہ بندی ما یو صاحب حضور ولی دوی دے خودی سی روڑے خوری لکا سنگ چی غلام خوری چی بالکل زد اللہ بندی ما دا دیر لوی مقام دے دعوت مقام دیر اچتے لیکن عبدیت دا غیر نمچتے دویم مقام در رسول علیہ السلام اگر مقام دے چاہے یو پیغمبر تم دے ملاو شوئے تشوئے دے جی اگر در معراج مقام دے کم مقام دے در معراج مقام چے اللہ تعالیٰ در رسول علیہ السلام ذکر کئی نو التیم عبدیت مخکے کرے دے سبحان اللذی اسرہ بعبدیہ پاک دے اغذات تخپل بندے دشپی پہ ہی سکی بوت پہ لگ ہی سکی بیت المقدس تا و بیا کم کم زیتا سدرت المنتحہ تا اغا مقام ورطا اللہ برکو چی نپی غمبران پائی مقام بانی مشرف دی حتی چی فرشتی ام پائی مقام مشرفی ندی حتی چی جبریل امین ام لاندے پاتشو لیکن عبدیت اللہ تعالیٰ دیم گٹولت عبدیت نصیب کی دا منز و روجہ دا عبدیت تفر دا عبادت تی پا عبادت سر عبدیت رازی ما غلط داو دا تراوی ایسی دارات ہوئے تفسیو کسوئے چی زر روپے بدر کما او دا اولی دا ورز با
او نار تیره نبه ډوډۍ خورې او نبه بس کې او نبه خپل کور ته نږدې کېږي. څوک په زر روپۍ باندې ځان وږی پاتې کی په لس زر روپۍ نه نه، لیکن تمام مسلمانانو ته الله دا توفیق ورکړه ځان د الله دپاره وږی او تږی په وړی او کجمې. بزرګه بعدې کسان وایي یاره ماته پته نشته چې زما دا ایمان څومره دی. بزرګه چې خدای درله د روژې توفیق درکړه ووایه الحمدلله تا ډېر لوی ایمان دی. که الله په تا باندې مین نه وی، ستا سره مینه او محبت نه وی، ته به د حضور په امت کې نه پیدا کولې. بعدې کسانو باندې یو شیطان به نور څه غالب کړي. په نو یو صاحب راغی عجیبه عجیبه ما دماغ دې خراب دي بابا، ته خو لږ هوش سنبال کا. وی دجال برادی ما دجال دې خپل کار کوي، تو د دجال نه څه غواړې؟ سو ویجی دا بس خلق بس کوي ما دې سه چللې چې مونږ د حضور امتیان یو کنه. دا خبرې اور دا غته خو ما وکړه خو مې غنټه ور سره تیر کړو ټول ته ما خو وړه مونږ د حضور امتیان یو کنه. جو وای چې حضور د دنیا نه تلو نه د امت دې سه پرېخې دجال ته. حضور فرمایي که ز موجود ما دجال راغې فانا حجیج ذب مقابلکم. ٹھیک شو ٹھیک شو چا او کذا نو منو بیا بس کوي. حضور فرمایي چې څوک د سوره کهف اول درې آیاتونه وایي حسم من فتنه الدجال، دی به د دجال د فتنې نه محفوظ وي. وایي زما خو سترګې کولاو شوې. ما ورته وایي حضور فرمایي دا خو واوره دا تاسو زه کوایمه چې لوی لوی خلق ځان ته بس وایي او په مایوسۍ کې مبتلا دي په مصیبت کې مبتلا دي خوب ختم شوی دی چې دا کرونا ده او دا دجال دی او دا پلا. بابا تخپل کار کوا ته بندای تخپل بندای تخپل کار کوا خدای تخپل کار پرې دا تو در خدای په کار کې مخکې کېګا مو بیا ما دې تللې ته تاسو مخکې به خبر وکم. او چون کې د عام مجمعنا ان شاء الله د اخر خبرې به کو خپل ځای به وشي سو من قابل او قاری تلاوت کوا مضمون بس تاسو مخکې په اخره کې ذکر کوم جامع دې او دا خبره ضروری دي. دا به شک یو ازمایښت ته ټیک شو لږی جدا جدا ودرے گئے اللہ اسما میلاوا یا پلان کی تو لگی دا حرمین او پلان کے اڑیں گے دا سونے چکت ہر مسلمان تے پرلو تکلیف تھے کو یاد لرائی دا خو لگی فتنی دی. اللہ تعالی دے ٹول حفاظت فرمائی کد دین انوریم فتنی گٹھ راشی او سور سور دجالم راشی ہر سب لاچی. حضور فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم ترکت فیکم ما تاسو دې یتیمانان نه پریخي، ما تاسو ته وراثت کې څه پریخي دي؟ ما تاسو ته ابي تاسو اورئ به تاسو ته پریخي دي. ما ان تمسکتم به هغه څه که تاسو پای باندې مضبوطې منګولې ولګولې ټیک شو هغه مو زده کړه هغه مو خپل کړه لن تضلوا چرته به هم تاسو د یوې فتنې شکار نشئ، بې لاره به نشئ، ګمراه به نشئ، د شیطان به په تاسو باندې غلبه رانه شي، تاسو به د سمې لارې نه او د ایمان نه لرې نشئ. ټیک شو لجي زده کوو هسې شی دی. واورئ د مېرونو د حضور امت ټول وایي الحمدلله. حضور فرمایي کتاب الله تو د الله قرآن تو د الله کتاب د الله کتاب زده کو الفاظ زده کو معنی زده کو ټیک تا به شک دی مسجد کې به ختم نه شوي مونږ ته یې ختم مکوای یو شپه مونږ لنډې وکړي او بیا وروسته ما اوسمه حسین قاری ته وی چې به تاسو سره کم حساب کوي خلاص منټه به ډیر ولګي ټیک شو ختم مو شو. او کبل فرض مسجد کې لنډې تراوی شوي نو دا راته په اوجرو کې اوګدیش تراوی شوي کنه دي شوي ټول وای تاسو بچی قران خوان دي کنه دي. حضور فرمایي ورور کې نه خپل مخکې کې ګایمو د الله کتاب تاسو په دې باندې مضبوطی منګولې ولګولې د خپلو علماو نه زده کوئ. دا کتاب مونږ د خپلو بټاړې بابا رحمت الله علیه نه د مفتی سید قمر صاحب نه د خپلو استادانو نه زده کړی هغې د خپلو استادانو نه زمونږ سنه د رسول علیه السلام ته رسېدلی دی. په لکاو کروړاو علما موجود دي، قرا او حفاظ موجود دي. د الله کلام زده کوئ، وای عمل پرې کوئ، سیده به روان یئ. تاسو د شیطان نیکم تاسو نشي، د دجال نیکم تاسو نشي ګمراه کولی. یو د الله کتاب یو روایت دا درې روایت تاسو مخکې ذکر کوم. یو بل روایت کې راځي کتاب الله و سنتي، د الله کتاب او زما سنت. سو د چا سنت؟ حدیث مبارکه.
الله تعالی دې موږ ټولو ته د دې قدردانی نصیب کړي. حدیث مبارکه چې دا د قرآن شرحه ده. ٹھیک شولا جی، یو روایت کې راځي کتاب الله و اهل بیتی، د دین په مزاج اهل بیت پوهیږي، د الله کتاب او زما اهل بیت. څوک اهل بیت؟ د سادات چې دي، د علي صاحب اولاد، د فاطمې صاحب اولاد، د حسین صاحب اولاد، د رسول علیه السلام د اولاد چې دی، دی د دین په مزاج پوهیږي. یاد لرئ، د سیدان او د اهل بیت قدر دا په موږ باندې فرض دی، دا لازم دی. دی د دین په مزاج پوهیږي. تاسو وګورئ حسین صاحب ټول، چې کله د حسین صاحب زنانه لاړه د یزید مخې ته تپوس سی وشو چې د یزید فوجیانو څه وکړو، هغوی زمونږ سره هغه څه وکړو چې کوم فرعون د خپل د موسی علیه السلام د قوم سره کړي وو، ماشومان یې لاله قتل کړه، نارینه یې لاله قتل کړه، صرف زنانه یې پرېښودې. ټیک شوه، اهل بیت وو خپل ټول هر څه د دین دپاره قربان کړي، لیکن دین یې نه دی قربان کړی. یاد لرئ، دین چې موږ ته راغلی په اهل بیتو راغلی، دین چې موږ ته راغلی په صحابو راغلی. یاد لرئ، په امتی کېدو کې مونږ او اهل بیت شریک یو، مونږ هم د حضور امتیان یو. سیدان چې دي، اهل بیت دام د حضور امتیان دي، لیکن یاد لرئ، سیدان او اهل بیت د امتیان هم دي، د حضور اهل او د کور خلق هم دي، او عام امت چې دي امتیان دي، لیکن اهل بیت نه دي. یاد لرئ، د دې فوقیت ته لکه څنګه چې د علماو فوقیت ته امتی بومی عالم بومی، امتی بی عالم بنی، عالم فضیلت دیر دے، امتی بومی حافظ بی، امتی بی حافظ بنی، دا فضیلت دے، دا عالم حافظ فضیلت دے، دا امت دا مفتی فضیلت دے، دا حافظ فضیلت دے، دا غرانگی دا اہل بیتو. اور دا ادری روایت دی، مونگا یہ روایت ذکر کو، دا دو پکے پریدو، اور علماء راگری مرسا دا مضمون ما پرون ذکر کو. دا دین بعد زعان درم، بحمدللہ دا عبدیت مسئلہ خوش ولا، مونږ ټول د الله پاک بندگان یو. د دې بجنه چې کوم حکم مونږ و تاسو ته متوجه شي، مونږ د دې لایق نه یو چې په حکم کې هجي دا به څنګه دا به څنګه ورور خپل مقام ړومبې وپېژنه. دا خو یو چپړاسي چې او هغه په یو قانوندان باندې اعتراض کوي، به بیرسټر اعتراض کوي چې ته خو دا خو په قانون څه پوهېږي، ما ته په دې کې اشکال دی. ستا حیثیت څه دی چې ته د پیغمبر مخې ته خبرې وکړې، ته د الله د کلام مخې ته خبرې وکړې؟ مونږ د الله پاک بندګان یو. ټول وایي الحمدلله. الله تعالی دې زمونږ دا روجې تراوی په خپل لوی دربار کې قبول او منظور کړي. نما بس اخري یو دوه خبرې کوم. اووه بجې شولې، واجب تعالی سوره بقره کې اطلاع فرمای بلش په ورس قاری سے زمونگا سار مانزکی ما دا دیر خون راکو موجب تعالی فرمائے فذکرونی اذکرکم زمان بندگانو ما یاد وائی چا یاد سوک یاد وائی زما ذکر کا وائی لکا سنگ چی زمان عبادت کوئی جب ہم زڑا ہم ٹک شولا جی زما ذکر کا وائی پا جب زڑا باندے پا جب باندے حکامات پورا کول دکه دا یادولو د ذکر قابل څوک ته الله الله په دې خوشحالیږي. نه چې تاسو ما یادوئ اذکرکم زه به تاسو یادوم، ما له روژې ساتئ، ما له مونځ کوئ. کم ابراهیم علیه السلام چې کم سوو د حضور چې کم ان صلاتی و نسکی زما مونځ زما روژا و محیای و مماتی زما مرګ او ژوند لله د الله لپاره دي. ٹھیک شوا، واجب تعالیٰ فرمائے ما یاد وے دب تاسو یادوم وشکرو لی نما شکر ادا کہ نہ شکری و نہ کہ فقیر یہ مال دا تو گویا غریب یہ بیمار ہے نہ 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 شکری نہ نہ شکری نہ پر شکر بانی اللہ نعمت جاتے وشکرو لی ولا تکفرون نما یو یا دو یا تو کہ تول جوان اللہ تعالی دی کر کڑے فذکرونی اذکرکم ما یاد وے دب تاسو یادوم وشکرو لی نما شکر ادا کہ وے نما نعمتوں قدر دانی کہ وے شیطان به تاسو نه شکر جوړی کنه چې دا خو ګوره د پلان کې دومره بچی دي استا لګ دي، پلان کې سره دومره گاڑی دي استا سره نشته، پلان کې دسی جامې دي استا دسی نه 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 دي استا سو د امتحان د پاره دی شیطان دا خبره ممنه. پتا چې څه شوی دي دغه استهزار وکا د دې شکر ادا کا. حدیثو کې را دي چې کم کس د الله نعمتونه یادای قاری سے توري او بیا د باندې کوم نعمتونه دي د دې شکر ادا کوي، او دسی کسانو شته چې د نوم په نعمتونو کې کم دي هغه ته ګوري شکر ادا کوي. ٹھیک شوا، د دین په باره کې ځان نبره ته ګوري، خو د دنیا په باره کې ځان ته لاندې ته ګوري. کتبه الله صابرا و شاکرا، دا بنده به الله صبر کوونکي او شکر گزار جوړ کی. شکر ډیر لوی نعمت دی. شکر ذکر مخ ذکر ذکر شو واجب تعالی یا ایها الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا. مسلمانانو الله ډیر یادوي، په ډیر یادولو سره ځکه د یادولو حقدار هغه دی اکه عبی عیب دی.
الله پاک بیا عبادت دې مونږ استادو پیدا کوونکې دې ساتونکې دې پروردگار دې نو شکر ادا کوي کوم کس ته شیطان ول دماغ خراب کړی د سر گاډې شته یره دې اکثر خود دوه گاډې دي د جامه خسبینه ده یره دا خود ضرورو په دو ضرورو جامه ده دا خود په دنیا په اعتبار سره دا نبرته ګوري چې کوم د مهنه نعمتونه دي تشفر دې دا غي اس استحزار نشته خو هر وخت نشته نو جو نشته نو دیتا ناشکری وی دیتا سوی ناشکر شیطان ناشکر اللہ تعالی دی منگو ٹھول دا ناشکر این وساتی واجب تعالی فرمائی ولا تکفرون زمان ناشکری مکوا بزرگا است دکان دی کولاو کڑے تال یوگا کرا غی کد وگاک پا دیبا نشکر ادا کا ستا بچے دی نافرمان دی دیر خلق داد اغا نافرمانم نشتے پا دی شکر ادا کا تکشورا جی ستا رور نسبی دے خدای لدر کرے پا اگر چا شکر دا چا رور نسبی ام دیشتے یو کلالا دے رور شکر دا کستا قام نسب دے ستا کوٹا دا ستا خزا دا ستا بچی دے تولو الحمدللہ حدیث رکر دی الحمدللہ رأس شکر دا شکر جرلا دا الحمدللہ تولو الحمدللہ بیو الحمدللہ مسنون دعا دا قاری سے من ازدکا اسم دالان ازدکا اللہم ما صبح بی من نعمت او بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر دا دعاء سوكوي فقد داد دا شكر يومي دا دي ولدي شكر داكو تولو الحمد لله اللهم ما اصبح بار بار شكر يا واجب تعالى فرمي مؤمنانو يو خيو كارو كي نيتو كي خبلو بجوت عربي وخي سوك بر عربي خي دا ځکه په خپل قاری صاحب سره ترجمه کې نه ما خو به الحمدلله تاسو ته دوه پیری قران شی په ترجمه وایې او لس دیا لس کاره می ترجمه دلته کړی اوس زه خو الته ما قاری صاحب په خپل ځای کې نه ولې ترجمه کې نه ا دې خپل بچو ته وخه نه پاره د دې چې دا قران تاسو وایې کنه دا په عربی کې نازل دی نه په انګریزي کې دی نه په پښتو کې دی نه په اردو کې دی نو چې تاسو ترجمه کوي کنه یا په نو چې کړه دا امام تاسو سوي تاسو قاری سوي نو مسلمان بنده ته په دې ډول کې خوشحالي محسوس کیږي چې زما رب ما ته دا خطاب کړی دی ادمانه دا غواړي واجب تعالی فرمایي مؤمنانو تاسو کمزوري یاست مدد ضرورت دی استعینوا بصبر وصلاه یو په دین استقامت اختیار کړئ تاسو کې د صبر د استقامت یو ماده شته خپې کمزوري دي شي سو حالات پر راځي خپې بعد ترې کنه اسی خپې رپیږي سو کله کله بعد کې اسی خپیره پیږي ولو بابا سي چل دي دنیا نه دورانه په خپل وخت بورانه کې ته سبب شو اس صبر وکي په دې دین باندې صبر وکي په حالاتو کې صبر کوي په مصیبت کې صبر کوي است او بل مونږ کوي سو که مونږ شروع کو په خپل مونږ کې خپې مضبوطی پاتې شو ته بیا خپې نه رپیږي بزرګ چې په دنیا کې صبر نشي کولای ستادي کوي بیا په پولیس ورات لاړ شي الته بیا پروتي دا ته څه کوي مې بعد خلکو اسی خپیره پیږي په پولیس رات ته بیا ناشي ته په قبر کې چلو کې صبر ځان کې طاقت پیدا کو استعینوا بالصبر او بل منز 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 پینځه وخت مز سنت نوافل چې سونه کولې شي او دا یو وجه ده ان الله مع الصابرین د الله مدد د صبر کوونکو سره دی شیطان بتا سو بے صبر جزع فزع پر یاد او هل وا بلا دا بتا سو ته دا تعلیم درکې لیکن د واجب تعالی تعلیم دا ده صبر وکې حالات پر ادی بالکل كم حال تراشي الله تمتوجه استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين چونکه دنیا جنت ته دنیا دا قاری صاحب دنیا دا کنا واجب تعالی دا مخ کنا فرمایو ولا نبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات حالات پر بان را ولم امتحان تا سوال ته جنت را ده دما میهمان خانه ته را ده ضرور به ضرور با مونږ سره سم امتحان کو الله باندې ویډیر نه بشاین ولا نبل انکم بشاین من الخوف یا رب راشی ها کرونا یا را ده دا دشمن یا را ده من الخوف والجوع الوجب راشی کلا فمال بدې زایشی کاروبار بدې بند شي لاک ڈاون بشي حالات پر راضی کنه جی الوجب راضی بس مالونو کې به کمی راشي کله به ګلی وشي میوې به دې کمی شوي بچی به دې مړه شي وغیره وغیره نفسونو کې به حالات راځي بیماری به راځي خلق به مړه کیږي وغیره وغیره په میوو کې به کمی راځي دا مونږ ستاسو امتحان اخلو مونږ به ستاسو څوک امتحان راځي بھائی مونږ یو بل اخلو که الله پاک دي مونږ ټول امتحان ته پر راغلي یو واجب تعالی مخکې دا به امتحان راځي لیکن کامیاب څوک دي
فبشر الصابرين کامیاب هغه خلق دی چې هغه څه شو استقامت اختیار کو وبشر الصابرين صبر کوونکي الذين اذا اصابتهم مصيبه چې کله ورته مصیبت ورسېد دیسه وي انا لله مونږ د الله بندگان یو د الله مخلوق یو وانا د الله بندگان یو عبدیت دی که نه وانا الیه راجعون هغې طرف ته روان یو بالکل یعنی در طاعون عمواس چې راغی په شام کې د اتلسم کال باندې عمر صاحب په زمانه کې حضرت معاذ رضی الله عنه شهید شو بل شهید شو او صحابه لوی جماعت لیکن د صحابه په استقامت کې فرق نه دی راغلی طاعون عمواس دا ډېر لوی غټ طاعون تیر شوی صبر استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون الذي خلق بياسر اولئك عليهم صلوات من ربهم فذي خلق ان تخذ رحمه ندي اولئك هم المهتدون دي بسمال كامياب خلقهم دادي الذي وجدنا دلنا عافيه غالو سغالو دلنا عافيه غالو لكن يلا ريب عبديت بني قيامي د قرآن پاک تر تلاوت د قرآن شریف ترجمه دی باندې ځان پوه کو په یاد لرئ قرآن شریف زده کو د هغې علماؤنه چې هغه عالمانی د هغې خلقونه چې هغه ګمراه خلق ځان ګډې وړې وي د هغې خواته نه ځو هغه فتنې دي ځکه د قرآن شریف هغه ترجمه معتبره ده چې د صحابونه د تابعینونه منقوله ده چې کوم عالمان وي قرآن شریف زده کو احادیث مبارکه زده کو دین زده کو چونکې دا د اختر ورځ ده د معافۍ ورځ ده نو دسی وکړو چې یو بل معاف کړو ټیک شوه الله به مونږ معاف کړي خو چې مونږ یو بل معاف کړو څوک څوک به یو بل معاف کوي مجدد الفسانی رحمه الله فرمایي که یو کس د ده عمل د پیغمبر امري څونه عملي د مجدد صاحب چې دی د بار بار نوم الله تاسو وجه مجدد زر کاله بعد چې کوم لوی عالم راغلی په هندوستان پاکستان کې مجدد الفسانی رحمه الله دغه تعلیمات ډېر مبارک تعلیمات ډېر لوی بزرګ تیر شوی هغې فرمایي که د یو کس عمل د پیغمبر امرې د پیغمبرانو امرې عملونه یې کړي لیکن د ده په ذیمه پردی حق وي نیم دانګی راته امرې ورته ووایې راته نیمه راته مده یو دوانې یو روپۍ مثال دا یو روپۍ به هم دا یو راته به هم دی د جنت د تلو نه محرومه کوي دا خبر سوال خبره نه ده لومبه به د هغې ادایګي کېږي وروسته به دا پردي حقوق دي نجي د مرڼو نو داسې وکی چې یو بل ټول معاف کړو په خمو ته که خیر انشاءالله بعض صحابه وویل نن ورځ چې چا د ما غیبت کړی د ما نه څه اخیستي خدای ستا لپاره مې معاف کړي که نه جي داسې خلق هم تیر شوی دی حدیثو کې را دي چې کوم دوه وروڼه داسې چې هغوی متصارمان یا خوانې متصارمان د یو بل سره ناچاقي د یو بل سره نه یو یمه پښتو ده جي پښتو مې ده بزرګ عمل دې قبلېږي نن واسې ټیک ته حقوق الله پوره کوي په حقوق الله نه جي په شریعت کې د دشمنۍ د پښتو د یو بل سره د ډلې پرې هېڅ حیثیت نشته بېشکه حقوق د یو بل سره یي په دې کې څه شک نشته حقوق ادایګي ده لیکن زړه څنګه چې زړه مونږ د شرک نه پاک ساتو دغه رنګې زړه به د تکبر نه پاک ساتي قاری صاحب زړه به د حسد نه پاک ساتو زړه به د دشمنو نه او د بغض نه پاک ساتو دا چغل خور سړی به جنت ته نه داخلیږي څوک ای وایي لکه دغه وکړو دا دواړه د یو بل سره وجنګوو حاسد سړی کم سړی چې حسد کوي د ده نیکۍ داسې ختمیږي لکه په اور باندې چې لرګي ختمیږي حدیثو کې راځي چې یو سړی به د قیامت په ورځ راوستی شي وکړي د ده په دې عمل کې به ډېرې زیاتې نیکۍ او نیکۍ دا نیکۍ دا نیکۍ وایي ما خو الله پاک ما خو دا نیکۍ نه وې کړې ای تا دا نیکۍ نه وې کړې لیکن پلانکي ستا غیبت کړی سو دا غیبت په وجه باندې هغه ټولې نیکۍ تا لرلې زنده آباد ټیک شوله جي غیبت کوونکی خپلې نیکۍ بل له ورکوي بل کس به راشي دا هغه به وایي چې خدای ما ته د ما عملنامه میلاو شوه ما دا نیکۍ کړې وې هغه خو پکې نشته چې ټیک ته تا دا نیکۍ کړې وې تا د پلان کې باندې تبصرې کولې غیبت دې کاو او دا غیبت تا ته چا به چې تبصرې کوه غیبت دې ته وایي ذکر وکړه خاک بما یکره کم شی چې هغه بد ګڼي ستا ورور مسلمان ته د هغه باندې تبصرې کوي ای چیت دی جی سو چیت دی ګوړ دی او شر دی دا د پېژنم نه جی بزرګه یو سړی دی خدای مکه تا ته ناستې په خلقو نه غلا کوي په ډاکه تا خلقو ته وایي چې دې خو همه دی غل ناستې دا غیبت نه دی
عالم خلق ته وای چې دا پلان کې دارا یا دا پلان کې دارا مې اختیار وای زکه هغه ستاسو دین لوټي دا غیبت نه دی لیکن د خپل ته اس پاکستان د غشت د ناصر ابن مجدس ګرمولو د پاره په خلقو تبصرې کوي خپل جبه دی خپل په قابو کې نشته پلان کې دی سي او پلان کې دی سي کته د عامی کې کده مولا کې کده قاری کې کده ارچا کې رو را دی سي وکړ دی وکړو خپل روزي تراوی دغه ورکړي مزه کوي خالی لاس پاتې شوی مگرے میں کرا دی حدیث وابرائی اللہ یہ ٹھول حفاظت فرمائی کم کس چی دنیا کی غیبت کئی کم کس سے دا قیامت پہ ورد دا جب ابا دا سخت سر تڑ لی شوی کم نسر بتڑ لی دا جب ابا راوتی دے سخت سر بتڑ لی شوی لا یحلہ الا عفو اللہ و صاحبہ کہ اللہ پخپل میں رومانے بانے معاف کو دا جب اللہ کو لاو کرا دیر خرا کنا یا اغا کس چی دد چاگی بت کڑے اغا وی معاف ٹھیک تا معاف کو ما خدای ترس پیرا در آگے کنا بزرگا ہر سب دی وڑی خود غیبت دا وجی نبا جب بلی سر سر ترلی دا حدیث دا تبیانوں کن ظلم مال دیگر کرے دیں ٹھیک شولا جی دی سوکو چی دا غیبت نا خپل جب محفوظ ساتو اما تا سوکو ذکر کو تلاوت کو دا اوچت شے دے غیبتونو نا نوچو غل خور سڑے دے بجنت تنزی غیبت دا کبیر گناہ دے آیو روایت کی رائے چی غیبت کو ان کی تبا ام دلگی کس وخی مخیر تشی وی چی دا اخرى دا وخی اخرى دے بتے انکار کئی اللہ تعالی دے ٹول حفاظت فرمائی اللہ تعالی فرمائی ولا یغتب بعضکم بعضا بعد دے بعض غیبت نکی ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا فکرہتموه حضرت سعدی رحمۃ اللہ علیہ دیر لوی بزرگ تیر شوی دے د شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ چې د طریقې یو امام دے دا غنی اخس فیس کړي د خپل اخری وصیت ذکر کای چې ما تخپل پیر بزرگ شیخ شہاب یو نصیحت کړي او چې کله تیز جدا کېدم د دریا په غاړه باندې دراته وی چې د سوکا اوه اکابر علماء دای خبرې هم ډېرې مضبوطې خپل نیکو باندې خپل عبادت باندې خپل علم باندې چرته مغرور نه شي سو بر نفس خود بیمه باش غرور او تکبر او عجب در پکې پیدا نه شي ٹھیک شو چې د دې سیمه ما هغه وکړو ما دومره ترایو وکړې ما دومره منځونه وکړو نه جی خپل نیکۍ ته چرته ځکه د الله پاک د طرف نه توفیق دی اور بغیر عیب غیر د بل چا عیب ته او کمی ته چرته ونه ګورې پردی کمی ته ونه ګورې خپل نیکۍ ته ونه ګورې هم دا ستا د نجات ذریعه ده یاد درې د مرونو دا د نجات ذریعه ده خپل ځان کې ولګو دومره سدیدن که هر سړی خپل ځان کې ولګي نو بده ته ضرورت نشته چې بلکې ولګي بے شک دعا د ټولو دپاره غواړو لیکن چا باندې اعتراض نه کوو په چا باندې تبصرې نه کوو د چا کمی نه بیانو په چا باندې بدګمانۍ نه کوو ٹھیک شوله جی د سلامتی لاره ده الله تعالی دې موږ ټولو ته د عمل کولو توفیق نصیب کړي چا صدقه فطر پاتې وي هغه ادا کو دا چې کوم غریبان اندي کنه جی دا الله پاک بندگان دي زمونږ استاد محسنان دي د دې خلقو د وجه نه زمونږ زکات او صدقات ادا کیږي زکات ادايږي ما به قاری سي تعالی ته تدیبون کا چون کې راتلو مسله بوا ما چې زکات مسله بیان کا د عشر مسله بیان کا الحمدلله تاسو مسله ټول بیان شوي نو د عشر ادايږي او د زکات ادايږي او د صدقه فطر ادايږي د یقیني جوړ کوله کسنګ چې مونږ یقیني جوړ شوی دی الله یو بل معاف کو سوک سوک انشاءاللہ معاف کی انشاءاللہ سینہ بر ٹھولو دا پانا ٹک شوری زنانا وکیم دا خبر ہو چون یا عرض لرم دا ما شومان دا خدای نعمت دا مونگا صاف دا پارا صدق جاری دا خپل بچی دیتا عربی و خیو دین ورتو خیو دین دار جور کو اللہ تعالی دی ما تا تاسو ٹھولو تا دا عمل کولو توفیق نصیب کی اللہ تعالی دی دا مونگا استاسو مردگان چی دا دنیا نتلی دی اللہ تعالی دی اغیت بخن نصیب کی درجات عالی نصیب کی اخیر کوم اللہ تعالی دی بار بار مونگا ٹھولو بانے بیا بار بار اختر و شو قدر راولی روزی راولی زکه چې سړی لاړ شي بیا نه هلته اختر شته نه شو قدر شته بیا د یکی یوا دی به سړی په قبر کې پروت وي بس وکړي خو چې دلته سلی ګلی نو بیا د دې وجې نه ټول امت لپاره دعاګانې غواړو مونږ چې څه وي واورېدو الله تعالی دې ټولو ته د عمل کولو توفیق نصیب کړي سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام علی المرسلین.